سحرګه وه د نرګس له ملنده څاڅکي څاڅکي له سترګو څڅېده. ما ویل ولې ښکله ګلیه ولې ژاړې؟ د ویل ژوند مې دی یوه خوله خندېده. السلام علیکم قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، هیله مند یم چې ښه اوسئ، روغ و جوړ اوسئ او د پوره صحت خاوندان اوسئ. پخلی له حسینې سره زما ښکلې خپرونې ته تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. په پخلنځي کې یوازې نه یم، زه یم، د کمپیوټر شاه قیضیان دی او هوره جانه هم شاید تاسې غږ واورئ. نو قیضیان هم تاسو سلام وړاندې کوي او هوره جانه هم. نو هیله مند یم چې تاسې هم خوښ او خوشحاله او خندانه اوسئ. تاسو ته بیا هم ښه راغلاست وایم. که چیرې زما یوټیوب چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، حتما اول یو سبسکرایب کړئ او وروسته هغه به ویډیو وګورئ. په دغه خپرونه کې بیا هم غواړم چې تاسو ته یو خوندور خواړه پاخه کړم په ډېره ساده او اسانه طریقه باندې. داسې څه پخوم؟ نو زړه مې دی چې اول تاسو ته لازمه مواد راوښیم، تاسو به لږ شک وکړئ چې څه پخوم، بیا به وروسته تاسو ته واضح کړم چې نن غواړم څه چمتو کړم. همداسې صحیح ده؟ خیر راځئ ملتیا مې وکړئ. قدرمن لیدونکو، د اړین توکي چې زموږ په کار دي یا لازمه مواد رومي بانجان دي او تازه مرچ دي، د ترڅنګ یو 3 دندانې اوږه ده او دلته هم هماغه رومي بانجان دي. دلته ښه بچی، دلته ژوندي رومي بانجان دي، دلته مړه کړي دي یعنې ټوټې شوي رومي بانجان دي او دلته هم راځو ځیګر یا جیګر په هر نامه چې تاسو یادوم. همدارنګه کومې مسالې مو چې په کار دي ورته وچ ګشنیز دي، د ترڅنګ تور مرچ دي چې پکې اچوو او همدارنګه مالګه ده او غوړي دي. نو اوس به زه تاسو سره وایم چې زه غواړم چې په نننۍ خپرونه کې تاسو ته څه چمتو کړم. غواړم چې ځیګر درته پوخ کړم، خو زه نه پخوم. نن به سرآشپز تاسو ته پخلی کوي. زه خو آشپزه یم، داسې د موږ د کور سرآشپز څوک دی. نو نن به تاسې په دغه راز باندې پوه شئ او د دې لپاره وایم چې د څو نورو خوړو ترڅنګ ځیګر یوازینی خواړه دي چې زما ډېر زیات خوښیږي چې همیشه د خپل سرآشپز دی لاس نه وخورم، هغه یې پاخه کړي او زه یې نوشیجان کړم. نو نن به تاسو هم پوه شئ چې زموږ د کور سرآشپز به څوک اوسي چې ځیګر دومره خوندور پخولی شي چې دومره یې ما تعریف وکړي. البته که چیرې تاسې یو ځلې هم د هغوی د لاس څخه پوخ شوی ځیګر وخورئ، نو ما ته به راته وایي چې حسینه جانې ته اوس هم کم تعریف کړی دی او رښتیا هم چې دا خو ډېر خوندور دی. دا چې دلیل په څه کې دی زه نه پوهېږم. ویډیو وګورئ، که چیرې تاسې په دلیل پوه شوئ نو حتما کومنټ وکړئ چې د دې خوړو د ډېر خوند او ډېر مزې دلیل به په څه کې وي. ملتیا مې وکړئ چې سرآشپز تاسو در وپېژنم. سلام هوره جان. سلام هوره جان. نه ته سلام خاله جان. سلام خاله جان. ښه لیدونکو، ستاسو په نظر دا به زموږ د کور سرآشپزه وي؟ هوره جان چی آشپزی کوی؟ چی نمی نان تیار میکنی؟ آفرین. خب نه نو هوره جان به فکر نکنم چې پخلی وکړی شي. خب هوره جان نن په پخلنځي کې ده، تاسو په ویډیو کې د غږ څخه مستفید شئ چې ډېر لږ لږ څه شوخي کوي او لږ لږ څه مزریت کوي. هغه د لاړله نه. هوره جان خدای پامان. بای بای. بای بای. هوره جان ما ته وګوره. نه لاړله نه، هوره نه نیول کېږي. ښه را بسو اصلي نفر ته. السلام علیکم خیر جان. السلام علیکم دوستانو، خدای کې روغ جوړ اوسئ. نن موږ یو څه عمل کوو، نو تاسو منتظر اوسئ چې څه دی. هغه خو حسینه تاسو ته ټول معلومات درکړي چې څه وو پکې، څه مواد لازمه پکې وو. نو موږ به بسم الله وکړو، شروع وکړو چې څه راځي څنګه راځي او بیا به اخره کې نتیجه وګورو. ښه هوره جان هم لکه ستاسو سره یو ځای پخلی کوي. هوره جان همداسې خو ښکاري مجبوره چې زده کړي نه. ښه لیدونکو، ما تاسو سره در ټول څه سرآشپز در پیژنم. زموږ د کور سرآشپز قیض جان دی، ځکه چې که کم پخلی هم کوي خو ډېر زیات خوندور پخلی کوي به حده. نو زه مطمئن یم چې هغه ځینې دوستان او خپل خپلوان چې زما ویډیو ګوري او د قیض جان په لاس پخ شوي خواړه یې څکلي وي او خوړلي وي، نو حتما به موافق یې ورسره.
هوره جان هم پخلی کوي. هوره جان چی؟ چی کوي بچه؟ دیگه او تو نو شوخی مکه بچه خیر تو نن کور که او مونگه وقت تلی پخلی خبرانه سب کرو. خب زه به هوره جان لگ دی خاطر اولم او قیجان تا بارسو سچک کوي. خب نن برنو دچ زه دی ترڅنګ ځینې وخت نه یعنی پخلی په خبرونه کې تاسو ته پخلی کوم. نن خو زه طبعا چې پریزنټر هم یم یو ویانده یم نو د قیجان به پوښتنه کوم. سمه ده قیجان؟ خوښه دې ده؟ بله. نو موږ شروع کړو بانجانمی اول به دا ټول ټوټې کړو دینه بعد بیا دا چې ټول ټوټې شو نو بیا راشو د مرچک ته هغه هم ټوټې کړو. مواد لازمه چې څه دی هوږه ده ټول به منظم جوړ کړو. بیا هغې نه بعد به دا پرېږدو او نور کارونه وکړو. نور کارونه به شروع کړو. بیا به لیدونکو ته به تاسو منتظر شئ نو وګورئ چې څنګه پخیږي څنګه مواد لازمه ورته جوړ شي. هغه ته په کتلو سره تاسو څنګه چې کولی شئ دې نه طریقه زده کړئ او څو رازونه دي دی کې جګر کې پخولو کې نو چې هغه مهم دی چې پوه شئ. اول موږ هم نه پوهېدو نو زما یو ورور دی هغه اشپز دی نو هغې نه هم پوښتنه وکړه هغه راز یې بیا موږ ته وویله. نو فلحال لپاره هغه راز به موږ هم پرېږدو چې کله نوبت د هغې ورسېږي بیا به هغه راز تاسو ته مو وایي چې تاسو نه زده کړئ. نو هغه ډېر مهم دی چې جګر پخولو کې هغه راز چې پوه شئ راز باندې بیا زده کړئ یعنې ډېر به راحت اوسئ تاسو. بله نو قدرمن لیدونکو قیجان رومی بانجان میده کوي. فکر کنم قیجان گازونه دی ولګول. گازونه مې ولګول چې لږ غوړي ګرم شي. زموږ د مواد لازمه چې دی ټول تیار شوی دی. بانجان دی مرچ دی او هوږه ده. مرچ نو تاسو خپل اندازه باندې اچولی شئ څومره چې علاقه ورته لرئ نو هغه کولی شئ چې خپل اندازه باندې که زیات خورئ زیات. زه خو عموم مرچک کم اچوم کم خورم. نو د هوږه هم همدومره دی. ځینې خلک دي چې هوږه زیات خوري او ځینې هغه تاسو کولی شئ چې هغه وکړئ هوږه مو سره اندازه کې ورکړئ ځکه د ځینې فشارونه لږ ټیټئ او ځینې ښه دی. نو تاسو کوشش وکړئ چې څومره اندازه کې تاسو علاقه لرئ هماغومره ځان ته واچوئ. بله لیدونکو مرچ چې دی قیجان عموما کم مرچ خوري هغه که تازه مرچ وي یا وچ مرچ. ولی هوږه چې ده هوږه بیا زه کمه خورم د دې لپاره چې عموما زما فشار ټیټوي. نو د همغه لپاره هم د هوږې په مصرف کې او هم د مرچو په مصرف کې احتیاط کوو. مالګه هم د مقدار د ضرورت چې څومره ضرورت کېږي هغه که لږ کم واچوئ ښه دی ځکه وروسته بیا د دې نه تاسو کولی شئ چې اضافه هم کړئ. که زیات شو نو هغه لاره نه لري. نو کوشش وکړئ چې مالګه نه کم استفاده کړئ. کم استفاده ښه دی. زیات نو مشکل دی. مشکل جوړوي تاسو ته نو فایده یې دومره نشته. موږ د مالګه پکې واچوله. مالګه لږ ښه یو میکس کړو سره ځکه لږ به یې دم ته پرېږدو. اوس د دم سره نو بیا ډېر ښه هغه کېږي لواب کېږي. ګاز باید پسې جګ اوسي که څنګه؟ ګاز به ټیټه ووځه نه ډېر جګ نه ډېر ټیټ وي متوسط وي. نو خپل اندازه کېږدو چې که ډېر تیز وي نو هغه سوځېږي زر پخېږي نه لواب به دومره هغه نه شي او که ډېر ټیټ وي نو هغه وخت زیات نیسي. متوسط یې ډېر ښه دی. زموږ بانجانمي او هوږه مرچک هم واچول هغه دم ته هم کېښودل. راځو اوس د جګر راز ته چې راز پکې څه دی. نو جګر اول چې اخلئ عموما بازار کې ځینې خلک دی جګر ته نه ګوري راسن یې اخلي او جګر کې ډېر مهم هغه چې دی موږ ځینې وخت ډاکټران سره کینو او هغې سره دا ثبات شته. نو دغه جګر کې داسې ټاکې دانې غوندې یا پولۍ غوندې یعنی صاف نه وي لکه دا اوس تا راوړی. ګوره دا صاف دی دې کې هېڅ مشکل نشته او هغه چې داغ ولري هغه مشکل دی. هغه جواز هم نشته چې د هغې خوراک څوک وکړي او پکار د هغې
ایسته واچي بله. نو ځینې دي د قصابان هم دي خرڅوي هغه نه وایي درته هغه خو مال دی هغه خرڅوي نو همیشه چې اخلي اول جګر وګورئ چې تازه یي هغه چې تازه نه وي لږ داسې ګونځې غوندې شوي او دا جګر خپله ښکاري همداسې نو هم تازه دی هم صاف دی هم هغه ټاکي هغه پولی چې پکې هغه پکې نشته نو یو دا ډېر مهم دی چې اخلئ تاسو او بل مهم پخولو لپاره دا دی چې دی کې یو اندازه ډېر نازکه پوستکی دی دغه دا سپین پوستکی دا سپین پوستکی دی دا چې که داسې همیشه مونږ همداسې پخولو او دا بیا مثلا نه نرمیږي او کلک پاتې کېږي نو که دا ترې نه خوکو بیا تاسو ډېر اسانۍ سره پخولی هم شئ او ډېر په زر وخت کې مثلا نرمیږي او دا په دغه شکل باندې ټول ترې نه ایسته کوي او پوستول هم فکر کوم آسان او ساده ده ساده دی پوستول لږ دغسې آسان دی صرف یو بغل نه چې ونیسئ ورو ورو احتیاط کوئ او مهم شی چې دی هغه مونږ نه هیر شو چې اول به دا ښه وینځئ جګر ځکه دویم ځل اوس چانس مونږ نه لرو چې دا بیرته ووینځو دا چې پوستکی ترې نه خوشي دغه بیا خپله وینه ترې نه راوځي نو اول به دا ښه ووینځئ جګر چې ښه پاک صفا ووینځله هغې نه بعد بیا چې کله پنجرمي کېښوده دم ته نو جګر ته به راشي دا پوستکی به ټول ترې نه لرې کوي دا پوستکی چې ترې نه لرې که جګر خپله یو مقدار وینه لري دی کې وګورئ دغه وینه راځي ترې نه هغې نه مخکې دې نه بعد نو مونږ نه شو کولی چې دا بېرته ووینځو نو دغه پوستکی به دې نه ټول اخوا کړو لکه دغه یو هغی دی همدغه راز چې دی چې کلک پاتې کېږي کله کله ځینې خلک اچوي وایي دا کلک شو نرم نه شو زر نو هغه همدغه راز دی چې دا پوستکی اخوا کې بیا قلم داسې هم کولی شي چې دویم ځلې ګرمولی هم شي ځکه هغه یو ځل جګر چې پوخ شي نو هغې نه بعد دویم ځل نه ګرمیږي ګرم چې شي هغه خوند هم نه کوي ورسره سختېږي نور هم نو دا داسې دی دا پوستکی چې ته نه اخوا کوئ دویم ځل چانس هم تاسو ته درکوي چې بیرته یې ګرم کوي ګلونو زه به هم خیرجان سره لږ څه کومک سم او د لعاب وښوروم د دې لپاره چې وګورو چې پوخ شوی که نه داسې بیا یې هم دم ته ایږدو او تر هغه به بیا ځیګر پوخ کړو دوستانو راغو نو اول دغه دلته دې سره جګر سره زړم خوا کې و نو هغه مونږ ټوټې ټوټې کړ ورنه اول دا به ټوټې کړو جدا ځکه چې دغه جګر نه لږ کلک وي نو دا به ټوټې ټوټې کړو اول به دا غوړي کې لږ جګر نه مخکې به دا واچوو چې دا لږ نرم شي بیا هغې نه بعد به جګر باندې کار شروع کړو چې د جګر کار ټوټې ټوټې کړو هغې نه به هم څه د کوم چې سپین رګونه پکې هغه ښکاري دا ټول ته نه پاکاري کړو بیا هغې نه بعد به کړو ورسره او فکر کوم زړه له ځیګر نه لږ څه وړ وړ میده کوي که نه دا وړ وړ کېږي ځکه چې شي پوخ شي لږ کلک دی که نه دوستانو مونږ کوم اضافه رګونه چې پکې وو یا اضافه کوم چې سپینه سپینه ښکاري نو هغه هم ترې نه اخوا که هغه ځکه نه نرمیږي نو هغه هم ترې نه ټول جدا کړه او په دغه اندازه به کوئ چې ښه صحیح هم په خوند پې پوه شئ هم ښه دننه یې هغه لږ لږ غټ چې کوي صحیح پخېږي هم نه او بیا وروسته هغه یو خپل جګر خام چې پاتې شي یو رقم بوی هم لري نو کوشش وکړئ چې دې اندازه باندې ټوټې کړئ دې اندازه باندې ډېر ښایسته پخېږي او دننه یې خام نه پاتې کېږي بوره جان چی؟ سلام سلام مامی بوره جان څنګه چی؟ هی هی خوب هستی؟ خواستی تو طرف مسا که ما تو برتا چی؟ بوره جان چه دیزده دی؟ چی؟ بوره ده چه دی؟ ما تو برتا چی؟ دوستانو زمونږ جګر هم چې مونږ کوم راوړی و هغه هم ټوټې ټوټې کړه او زړه هم چې دی دا هم ټوټې کړه نو اول به داسې وکړو چې دا ګاز بر لګوو
هم چې د دې غوړ به دومره نه پرېږدئ چې هغه شي ګرم شي، نو چې ګرم شي زر واچوي بیا لږ سوځي. هغې نه ښه دی چې لږ برابرې نه وي چې موږ ګل د په یخو غوړو په کې یخو اچوم. غوړو به هم د هغه پکې واچوو. دا زړه اول به دا لږ پرېږدو چې هغه پورې غوړي هم ګرمېږي، دا هم تاف سره لږ نرم. دوستانو داسې هم کولی شئ چې دا به یو حالت کې نه پرېږدئ، ځکه یو طرف یې پخېږي بیا یو طرف یې خام پاتې کېږي. کوشش وکړئ چې لږ تاو راتاو کړئ هاخوا دېخوا چې دا مکمل خپله تاو شي هماغسې هم یو طرف دویمه طرف یې ټول پاخه شي. زمونږ دغه مواد چې دی نو دا د پسه جګر دی لږ نرم وي، زر پخېږي. زر پخېږي نو هغې له خاطره موږ هم دومره زیات نه پخوي چې ونه سوځي. دا هغه د سپین څه خپل رنګ یې تغییر کړ، نو نور به بیا هغې سره دومره نرم کړو، نور به د جګر پکې واچوو چې جګر مو سره نرم شي. ډېر احتیاط ورسره کوئ ځکه اول کې غوړي لږ یخ وي او نه الوزي، بیا چې لږ ګرم شي نو لږ ډېر غوړي الوزي. جامې سره مې احتیاط کوئ او خپله ځان هم ونه سوځوئ. نوکار آشپزان باید بیخي احتیاط وکړي که هغه زموږ خویندې دي یا ورونه دي چې نوی پخلی شروع کوي نو حتما د غوړیو سره ډېر زیات احتیاط کوي چې لاس مو ونه سوځېږي، ځکه چې بیا داغ پاتې کېږي. او د دې جګر ګاز هم چې دی هغه هم تیز دی، نو چې تیز وي بیا ښه دی لږ تاو راتاو یې کوئ هغه بیا پخېږي خپله. نو دوستانو دغسې جګر تاو راتاو کوئ چې بیخي همداسې یو حالت کې پرېږدي بیا سوځي، لاندې سوځي پاس نه پخېږي. نو داسې تاو کوئ یو حالت کې ټول جګر وګورئ دواړه طرف یو رقم دی، نو خام پاتې کېږي نه جګر جوړ کوي. دا چې لږ پخه شي بیا به کله چې رومي سره مکس کړو بیا به لږ مساله پکې واچوو، ځکه اوس چې غوړي کې سره کړو هغه مساله ټول سوځېږي. نو مساله پکار دی ټام د مسالې د ټوټه د غوړ چې سره شي هم ټام یې تغییر کوي هم سوځي ډېر فایده کېږي. هغې نه کله چې هغې کې چې کله دم ورکولو باندې ورنه کېږي بیا ورته له پاسه تور مرچ واچوي. دوستانو موږ راشو باندې معنی کوو چې دا داسې نرم شوی دی، ډېر ښه لواب شوی دی، سره چې اوبه لږ پکې شته هغه وایي چې دا خپل اوبه وڅښي لږ، بیا به هغه پورې جګر به هم پخ شوي بیا به لږ دم پاتې وي. ګلونو د یو څو دقیقو لپاره نو د رومي بانجانو د پلاو یا د قورمې سرکوب ورنه لرې کوو، د دې لپاره چې غوړی وراسي او خپلې اوبه وچې کړي. لږ ګاز به مو ورپسې تېز کړو، لکه دم ته مو ښودی نو اوبه پکې ګاز به تېز کړو، اوبه به یې ژر وچ شي او ورته غوړي به راشي. ګاز زیات دی، داسې وکړئ چې د غوړی مینه وو واخلو چې دا غوړی لږ کم شي، ځکه مونږ په بانجانونو کې مو غوړی اچولی و، که دا ټول غوړ هغې کې اچوو بیا د خوړلو نه دی، بیا زر هم زړه ښي او دومره خوړلو نه شي. که دا غوړی ټول کم شي بیا ډېر ښه راځي، نو کم تر هم راځي، ښه خوندور هم راځي. نو اول به راشو د دې سره مکس کړو. دا به هغه پورې لږ مکس کړو، سره دلته به ټول مریض سره شي او وچه دانیا. نو وچه دانیا نه به لږ واچوو ورته چې دا کم یې برابر کړي،
پاشو کې واچوئ سرطان ورته برابروي. دې نه بعد مونږ ټول مرچ راشي. نو ټول مرچ هم تاسو کولی شئ چې نیمه پاشو کې واچوئ چې ډېر تریخ نه شي، ځکه مرچک هم پکې اچولی وو تازه. نو که دا ډېر زیات واچوئ بیا نو ګاز به پکې لږ کم کړو دم لپاره، او را به شي دا به لږ څه وکړو چې پخه په غوړي راشي. نو هماغه قدرمنو لیدونکو، نو زمونږ ځیګر هم پاخه شوله او خدای وکړه چې تاسو ویډیو لیدلی اوسئ او خوند مو ترې اخیستی اوسئ. بیا هم وایم چې کولی شئ د ویډیو له خپلو دوستانو او ملګرو سره هم شریکه کړئ، په ځانګړې توګه هغه کسان چې ځیګر یې خوښیږي، تر څو وکړئ چې په ډېر کم وخت کې او په ډېر اسانه توګه خوندور ځیګر پوخ کړئ او نوشیجان یې کړئ. نو هیله منم چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلی اوسي او له قیجان څخه هم ځانګړې مننه کوم چې نن ورځې د پخلي په برخه کې او د ځیګر په پخولو کې ما سره زیاته مرسته وکړله، ځکه چې ما غوښتل تر څو لږ څه خپرونه هم متنوع راسي، متفاوته راسي او زما په ځای قیجان پخلی وکړي. پخ کړی دی دا مال چې دا مزه به یې موږ ګورم اوس چې څنګه راغلی دی. بله. نو لیدونکي ستاسو زړه اوبه نه شي، ځکه چې دا هغه څوک چې دا ویډیو ګوري بیا لږ زړه یې ورته کېږي. نو په بخښنې سره دغه یو نوړی به زه واخلم او دا به وخورو چې دا خوند به یې څنګه وي. نوشیجان تاسو آخره پورې د دې تهیه او شیزونه او هر څه مې ویلي دي دیګر، نو آخره پورې وګورئ او یوټیوب لایک کوئ، سبسکرایب کوئ او کمنټ وکړئ. نو ستاسو په اجازه ونه سوځي مغزه قیجان مزهداره راغلی؟ واقعا مزهدار راغلی، خو ما پخ کړي ځکه تعریف کوم. نه تعریف ښه نه دی، خو د ځیګر پخولو په برخه کې باید تعریف وشي. لیدونکو، ما تاسو ته د خپرونې په پیل کې هم ویلي چې د قیجان ځیګر پخول نو واقعا هغه پرکي ډوډۍ سره بیا بېل مزه کوي، یو ماهي یو جګر پرکي ډوډۍ سره ډېر مزه کوي. چې وخورئ خوند به یې لا نورم زیات شي. لیدونکو، تاسو پوهېږئ قیجان ولې خبرې اوږدې د دې لپاره چې زما زړه اوبه کړي. ستاسو زړه خو اوبه کېږي که نه کېږي، خو زما زړه اوبوي، د همغه لپاره خبرې اوږدوي او وایي چې ودې چې حسینه موقع پیدا نه کړي تر څو ډوډۍ وخوري. ډېره زیاته مننه کوم ګلونو لیدونکو او اورېدونکو چې خپرونه مو تر دې دمه راسره ولتله. تر بلې خپرونې تاسو ټول په لویو بښونکي څښتن تعالی سپارم. الله مو مل شه. خدای په امان. ښه وختونه.